السلام عليكم، ويلكم تو انذر لوج. زي ما سهل او تاسو ګوري اس كيو لوج. یو ځل بیا پروګرام جوړ کړی لاس کړه سره سمسیو بوتلو او غیره وغیره مجموعی پروګرام لرالو. دې ځای ته موږ تقریبا راغلو یو دوه کالو کا دو نیم کال مخکې. کپتان ډیم ورته ویل کېږي. دا اوس خراب شوی، ډېر زیات خراب شوی. کسان را مخکې را لاړه او څه پاتې دي نو سامان مامان بیا پاتې شو، نو هغې پسې لاړه او موږ رالو پروګرام کوو. بس موږ چې یو ولاګ ورسره شریک کړو، انشاءالله چې بار بار به تاسو ته داسې ښایسته ښایسته ولاګونه میلاویږي. تاسو به انشاءالله په شوق باندې ګورئ. نو ځي ځکه ته رسېدلی یو، لاندې کوزیږو. پیاده لار به کې ښه کافي ده. ډبر سر نه ډبر سر نه شروع شوې ده او لاندې پسې راتله دي. نو دا زګې مخکې ډېره لاو ډېره لا زګې جوړ شوی و، بس اوس خراب شوی دی، ډېر زیات خراب شوی دی. او ونې ټولې ونې وړلې لکې لاندې کتی شي، ټولې ونې خرابې کړلې. څه ته خوړ به راوتې، څه به راوتې. لاندې کوزیږو، تاسو سره بیا هلته بس کار سټارټ دی. او وخت هم راوړو د دمپوخ ته پاره. موږ په دې ملګرو باندې د دمپوخ ډېر خوا ورغلی تر زامنو باندې. هغه د غوښه هم راوړو، خو په فریزر کښې هم پرون هم راوړو. دوې ورځو بیا به هغه شان کېږي نه، دوکانونه هم بندي دی. دغه اکابیان نه دي جمعې پر ورځ باندې. اوس بیا دغه دی برابری یې. او داسې یوه ورځ شوه ده. څه به وایي ده؟ څنګه چلې یاره؟ برابر یې؟ پرانه به وشي که دغه شانتي ده. سله دې خیر که چې برابر شي. قسم د وظیفو غوښه دې جوړه کړله. فریزر کښې مې ښه وده وه د ملایانو په ملایانو په فریزر کښې. هغه سمه کلکه شوه، داسې شوه ده چې سمه وظیفې هغه دغه دې جوړه کړله غوښه. دا به اوس جدا جدا کېږي، بیا به له برابرېږي. څنګه چل دی؟ چکر له راغلی یو؟ راغلو یاره، بس څه وکړو نو. بس دا غوښه هم پرون راوړ وه، په فریزر کښې مې ښه ودې وه. ملایان وه فریزر کښې مې ښه ودې وه. داسې وې؟ دا دومره واوره وه چې اوس داسې یوه ورشه وه چې زه یو یو قسم کوو په قلاره قلاره په اوبو کښې م کېښوه، برابر هم کړه. بس دا زموږ کوکینګ مین دی، یو دا دی یو بل دی. زموږ دمپوخ پخوي، خمزیدار دمپوخ په پخوي. خاص نه چې نور سره له باښنو کښې ګورم او بیا به نورو ویلو ستاسو سره شریک کوم. زموږ سره وچې تا بیا څنګه پرېښي وو؟ ما دلته را وړو دغه دی هلته به څو بس لاړو. دنیا مرتکې پودینه ماسته خو ما را وړو. پیړي پاتې شوې دي. تا څه پاتې شو؟ کپتان ډیم دلته مونږ راغلو. مخکې تاسو تاسو مونږ وویله چې تقریبا دوه دوه نیم کاله مخکې مونږ راغلو. دلته پروګرام کړی و او په کم ځای کې چې زه روان یم نو په دې ځای کې ډن اوبه وي. ډن دا اوس په دې وخت کې چې کم ځای کې زه روان یم دې کې ډن و. دا ټوټل د دې ځای نه د هغه سره پورې پکې اوبه وي، د هغه سره پورې اوبه وي پکې. اوس داسې حل ورته شوی دی چې ټوټل څومره هم ځای دی که نه کې ټوټل اوبه دغه دي. کمرې دې پکې و، شکه ته پکې و، هر څه ورله راغلی دی. دا ځای دی او ګرځو پکې، تاسو ته هم ښایو او هم پکې هم انجوایمنټ کوو. خو ځای چې کم وو که نه هغه ځای هغه شان مزې نشته څنګه چې مخکې و. نو بس د الله کارونه دي، د الله به کارونه کوي. بجلۍ به تارونه کوي، ګوتې نه دي ورته کړ. څه دي خیال اسماعیله؟ صحیح خبره ده. دا مخکې ډېر مې زار ځای و، خو بس دلته داسې باران د قهر باران خو دی وکړو چې دا هر څه وړلي مکمل تباہ کړل. مکمل خلک بل دراتله دلته پکې لمبله هم و. د ټوپان به ور راوړو د هغه ځای کښې پکې هغه سره پورې تله د هغه ځای کښې نه هغه ور ودنګله. دا اوس ټوټل چې څومره ځګې دی دا ټول شګو لاندې کړی دی. نو هغه شان مزې اوس نه شته. دې ته به یې کپتان ډیم ویلو.
ډیر مزار دیو.